شهر المواساتم ویلې کیږي د خیګړې میاش زمونږ استاد زبدي ملک د څه حالات تي کنه چګرانی ډې رزياته ده د خوراک سيزونه ګران دي د بجلی بیلونه د اسمان سره خبرېږي د ګیس بیلونه د اسمان سره خبرېږي کڅوک د کرای په مکان کې اوسې کرایان زیاتی دي او د خلکو آمدن نشته ده او ډېر لوی مشکل سم مسلمانان مختی حکمرانانو سره خدا غمو فکر نشته دا, دا قوم په سوال باندې مدد کړي دے کله وې دا ولدروळी ولد تقسیمې کړي او کله وې دا, دا بنجیر روپۍ د لګې لګې والے خیرات په شکل کې خلکو له ور خیرات ورغی الله هم په یو کې خیرات نور کوي چې مستقیل څه غمو لوي کې دي خلکو په خیراتونو باندې دا قوم مدد کړي دے زه ما درخواست دا ده چې الله تعالی وس ور کړي دغه نو وس نو خپل گاوند د غریبانو خیال وساتاي که چې الله وس ور کړي خپل رشتہدارو غریبانو خیال وساتاي هر چا ته د ځ نمونه مچې او کژ دی په علاقه کې و سی یو وخت د خپل گاوند د غریبانو پته نه یې هر چا د غریبانو معلوم دی په خپل خپلوانو کې د غریبانو معلوم دی په گاوند کې د غریبانو معلوم دی د دې غریبانو خصوصي خیال وساتې ور یو حدیث کې دا نه غلي دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایو من فطر فيه صائما چا چې د رمضان په مېش کې یو مسلمان له جماعتي بندوبس وکد له جماعتي الله بسوم اجر ورکي الله بوته گناهونه معاف کی الله به جهنم د وور نه آزاد کی صحابه ته پوښت کړه ول الله پیغمبر مونږه ټوله سیمالدار نه یو چې مونږه بل مونږ ځان لره سن نشي نه یسه الله پیغمبر ته وفرمای هر انسان په خپل وس باندې پړل دی وره کچاله دیو ګلاس پي ورکړه یو دانک جوړ دی چاله ورکړه امر الله تعالی اجر درګی وکړه الله وس د یو ی الله شکرونو د سمبالولو اجر ورکړل دغه توفیق درکړل د صلاحیت د پکه استعداد د پکه او تبه میوکه جوړ ورکویند به ظلم کوي پجیبانه لړم مکه نوا دا میاش دا د سخا میاش دا د سخا نبی صلی الله علیه و سلم با په دې میاش کې د ټولو نه ډیر سخا کولا اجود من الريح المرسله د تیجی حوان اب نبی له صلات و سلام په دې میاش کې ډیر سخي او ډومره سخاوي کولا د ایمان تقاضا ده ګوره د دې میاشتسې د محبت او د مینه تقاضا د چ مسلمان په دې کې سخا و کی سخا په خپل بچو باندې مسخا خخ ورک په خپل بچو باندې وکا او په غریبانانو باندې مسخا په عام غریبانانو باندې چې ځان لخوري ګوره کڼوري ਸੰبندن شیکولې کنا نبی له سلام خپل صحابي ته فرمایلی ورکله چې کوړه خروړی کنا نو الف اكثر مره قها خرواب کې له ډیره کواليږي په کې سیوا ورته وررچوا و ته حجران کا خپل ګونډي خیال په کې ساته کغه وخت د کورته راوړو بلله د غوخه د اخستو وشدینه کیږي نو کوم اس کوم دوم راوکه چې په هغه غوخه کې خورواله غډې راوکه او خپل ګونډې ته په کاسه کې ولېګا دا غرسو کولې شي کر کستا په کور کې مثلا نور څه نشي غولې نو د دریو ډوډو په ځبنې سلو ډوډي په هغه غوډې د ګونډې کولېګا دا د مواسات او د خېګړې او د سخامیاشته غوري زمو درخواسته ده چ الله تعالی څومره وس ور کړې د خپل وس نه سي واسدقې وکوي ور د دې صدقو اجر به تاسو ته علم معلوم شي کنه چې کله د قیامت په سخت او ګرمه ورځ باندې موږ د الله مخه ته د محشر په میدان کې ولاړ یو حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي ویدہ دومره سخت او ورځ دا زمکه مې دومره ګرمه ای لکه تبخې چې په اور باندې پروت یو ګرم شوي ا د انور بده یو میل په اندازه بنره نږدې شوي انسانان په خلو کې ډوبي څوک د دې گیټو پورې سوګ د زنګونانو پورې سوګ د دی بډو پورې او سوګ د دی وګو پورې خو د الله پیغمبر وای وي د چا په سر باندې به سورې ظل المؤمنين يوم القيامه صدقته چا چې په دنیا کې صدقه کړي دګنه دا صدقه په قیامت پورې ځ باندې په یو مجسم شکل کې به د صدقې اجر او ثواب راشي د اورې ز په شکل کې او ستاسو په سر باندې به پهاسه سورې کړي او ګرځي به باندې دومره اجر او ثواب ده دې صدقه مې زما درخواست ده چې د خپل وسنه سي واسه دقي په دې میاشکوي بخیل مکه وي غوري بخیل بنده د الله ډیر زیات بد شي چې الله ولا وس ورکړې دی بخیل د الله بد شي دا بنده غوا حدیث کې دنازيد الله پیغمبر فرمایي چې اغه اغه مسلمان چې د ګناګار دې خو سخي دي د الله ته د اغه مسلمان نه ډیر نش دي دے چې د نیک دې خو بخیل نه نیک انسان سخي انسان د الله تم نږدې دے د جنت تم نږدې دے مؤمنانو تم نږدې دے د جهنم دوور نه لري دے او چسوک بخيله ک نه بخيلا نو ایدا د جهنم ور ته نږدې دے د جنت نه لري دے د مسلمانانو نه لري دے د الله نم پسه لري دے پیسې په لګولو باندې ګوري نه کمیږي پس صدقو باندې مال نه کمیږي دا خود الله حکم دے د الله رب العالمین وعدذا چې يمحق الله الربا و يور بالصدقات الله حرام مال به برکت کوي ما حق پر ولي به برکتی پر ولي اغه اغه الله صلی الله علیه و آله بندنه است او بازي په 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 بيماروبان دي په نورو لنجوباني په دشمنونو باندې الله دا مال لسري نه او بازي او د صدقه مال پدې کې الله برکت شي وره برکت سوچي صدقه کوي الله به د حوادثات انه محفوظ ساتي الله به د علاج مرضو انه محفوظ ساتي الله به د دشمنونو انه محفوظ ساتي الله به ضعفتون او مصیبتونو محفوظ ساتي د صدقو غوري دا خیرونو برکات لہذا د رمضان دا میاشت دا صدقو میاشته غوري په کار د چې مسلمانان په ديكي د خپل وسنه سی واسو دخي وکی زنانو لوم په کار د د چې صدخي وکی او نارینو لوم په کار د د چې صدخي وکی غوري دا, دا, دا موایا چې خپل گاونډي لز ډوړی ورکم د به مستي گی مړه مستی شي سړی سبب وکی مول ودی کی تد الله در رضا د پاره ور کا کدی مستی ګور سکی خدای در رضا د پاره ور کا زته د الله په ذات قسم کوم دا شیطانۍ وسوسه د ګوري چا مستی ګور په عربي کې متل وي الانسان عبد الاحسان انسان چې دین وي د احسان بنده دی ګوري چا سره دی خېګړ اوګلا بل بل بر يستعبد الحر عربي وي په نې کې باندې خو یو آزاد انسانم تقبل غلام جوړولې شي چا سره خېګړ وکی کنه کله دې ستاسو رخيګړنه شي ګولانو کمز کم ستاسو نقصان بنه کوي وردا یاد ساته لہذا الله درزاد پر صدقه ورکوو بس وي نیکیه کرتے جااو اور دریا میں پھینکے جااو نیکی چې کیا بس الله درزاد پارهږي او دا چانه بدله مغوړه چې به زما سره خکه یو زما سره بخې غړکه یو زما سره بدا کې زما سره گاوند پالي کستا سره رښتته پالي وکني پالي ک گاوند سره پالي وکني پالي ک تعالی دې احسان بدله در کوي وکني در کوي تو سره خې غړو ګد الله درزاده پاره او بدله ده چانه وړد الله نه دا احسانات او خې غړې چې کله په تابانی توفان راغه وتره گیر شو کنه په سمندر کې دق نه کونو به الله تعالی کیشته جوړیو تر الله نجات تر گئی وره دا مین سان ته په تلګی کې کړی د مشکلاتو کې راګیرش یا وای و صدقو ته په نظر راځي با قاعده شدا په پلاني خېګړاو چې الله یې مال ذل تسل راګړه را. دا په پلاني صدقو چې الله یې مال ذل اجر راکو سلر راګړه راک را. لہذا صدقي وکي نیتونه خپل مخ خرابوي کی. دا کینی دا حسدونه د بغزا ګور یو خبر یاد ساتي چې چا, چا دا چا سر ورانه نه کنه نو ګوري نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي و الله د بندګا الله د بندګانو اعمال پېش کوي یو په هفتګی پېشتګی د هر جومعې رات پورس باندې د پیر پورس باندې یو هغه رفع سنویدا چې الله ته په کاله کې اوزل اعمال پېش کیږي هغه د مېشکم روانه ده په دې میاش کې الله ته اعمال پېش کیږي د بندګانو ورته هغه انسان عمل نه پېش کیږي د چا چې د بل سو رواني چرته چا چې د ورانه د ګور جوړه وکه کې جوړ د سر نه گئی ته خپل غاړه آزاده کا پالسلام کې پیغامونه پیل وکوي السلام علیکم که جواب درنکو بس ګناه ټوله دغه په سر شو تاسو سره نه ګناه لاړه خو خپل غاړه آزاده کا یو بل ته معافی وکي حدیث کې راجنه بي السلام و سلام فرمایي وې دسی انسان عمل جوړن دی الله ملائکه ته صبر او توګه کوي کدی جوړ وکړه الله نه معافی وغوښته په خپل ګناه باندې خپښو او د عمل به پرې دی کني د څه بس جوړن دی نو ازنه جه ټول کال ټوله مشه مهنت وک وک بیا اچ سمرا ته ملا نشي دا بدر خپغان خبر دا صرف دسه یو ټکه شهری پښتو مخربي یا خدای دې بده پښتو تندر وارتي تا د جنت نه محرومه کای دا خو جنت جنت نه ډالل تا د جنت نه بندي بده پښتو باندې سکه بده شه غیړت باندې سکه او حدیث ک راجي نبی صلی الله علیه وسلم فرمای یو مسلمان معف کول او هغه ته و ګرخ کته کول دا غوري پښتو نه خرابای دا پښتو به حل کای من تواضع علی الله رفعه الله په دنیا کې د مسلمان سر عاجزی خن کوي تواضع وسره خن کوي او غرښت کول وسره خن کوي چې د یو مسلمان د غرښت کی, کی،, کی، الله بدل عزت ورکي او چت پيغه کوي کاغه ډیرم تکبر کوي وکتاو ته غرښت تکړه نه د الله پیغمبر او زه په قسم کوم چې دا خبره رښتیا ده ځکه د الله پیغمبر خبره او صحیح حدیث ده الله به انسان له عزت ورکي او په دغه متکبر انسان به الله دی او چتې ګوري د مرتبه په لحاظ سره لهذا یوب المعاف <سؤال> کوي وره موږ په قطانې ديږي تباو बर्बाद کړو کینی حسدونا تاویل ما ویلي کوڅ په یبار ده کې سړی کیناسته زم ما غیبت یې غو کنه دوبو سنورم خدانهستی شبه بالکل ټیک وې هلاک یو پاک مسلمان دی او تا ته خپه تر چې دا ګنا په دې کې نشته دی او ستا په مخ کې دا غیبت کېده ته موصه پانه والے چا دا خبر خو ټیک تا هلاک دښوتولې نه وي چې دروغ ولې وي ورته نیم خبر نو ګره یبتون خطرناک شیدي ګوره کینو حسدونو ډېر خطرناک شیدي علماو لیکل <سؤال> دي په عبادتونو کې اوچت عبادت د سلامت الصدر د سینه د کینو د حسدونو د بغظا ترپګنې د قصوبسونه سینه پاکي بس دا اوچت عبادت ده په دې باندې الله بندل اجرونه ورکي الله دې عمل کوو توفیق راکړي محمد ابراہیم محمدی